دوستو جی میل ائی ڈی خارچو کی استعمالی کنا پدی جی میل ائی ڈی کی تاسو تازه یو دور زبردست طریقہ وخم چې تاسو ته پته نه وي ګوره دوستو تاسو خپل جی میل ائی ڈی و ګورو سبل چوک خونه استعمالی ډیرو کسان ته معلومات وینه بیا ټولی کوندونه بلاک شي ټیک ټاک ائی ڈی فیسبوک ائی ڈی انداز جی میل ائی ڈی نو هغه ته پته نه وي چیرې مول ائی ڈی چوک استعمالی کنا استعمالی نو نن زه تاسو ته دور اسانه طریقہ وخم دوستو تاسو خپل په موبایل کې چې کولای شو صحایا مول جی میل ائی ڈی بل چوک خونه استعمالی یا څو په موبایل کې کولاو دي یا څو په لیپټاپ کې کولاو دي دا ټول ډیټیل تاسو ته خپل په موبایل کې ښکاریږي په اسانه طریقې سره دا تاسو لیدلی شو آیا که تاسو غواړو چې هغه کس نه مو دا کټ کوم یعنی هغه کس نه مو ډیلیټ کوم مول جی میل ائی ڈی څو کوم کس استعمالی نه دا تاسو خپل په موبایل نه هغه کس نه کټ کولای شو په اسانه طریقہ دوستو یو کس سره کنټیکټ وکړو چې نجیب مول فیسبوک ائی ڈی چا هی کا یا څو ورځې تیرې شوې بیر سره کنټیکټ وکړو چې نجیب مول ټیک ټاک اکاونټ یې هیک او وجه څه دوستو هغه کس موبایل خرڅ کړی و په هغه کې دغه والا جی میل اکاونټ لاړو جی میل اکاونټ لاړو هغه کس ورته پاسورډ یې چینج کړ او ټول د دې والا اکاونټ یې ځان ته واړولو نو ګوره دوستو ته جی میل ائی ڈی چا سره په موبایل کې وي یعنی موبایل کې کولاوي په هغه موبایل کې تاسو ورته بیا پاسورډ چینج کوی شو اسانې طریقې سره په دغې ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې یاره موږ به څنګه چې کوم سمو والا جی میل ائی ڈی نور څوک استعمالوي که نه استعمالوي امید لرم ویډیو مو خوښیږي دوستو که ویډیو مو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړو ځکه ډېر چاته معلومات نه وي هغه د ویډیو وګوري څه ټرایر منی وکړي خپله جی میل ائی ډي چې کړي ګورو سکرین طرف ته څه دا ته زه اوس وښیم اوس ته طریقه ښیم خو دا لازمي دي چې هر یو کس یې چې کړو تاسو به خپل شک وځي ځکه څه نن سبا خلکو ائیډیانې ډېرې زیاتې هی کېږي تاسو چک اپ خپل کولای شو اسانه طریقې سره تاسو به لاړ شو خپل جی میل ته دا جی میل به هر یو کس سره په موبایل کې په دې باندې به کلیک وو په دې باندې دوستو تاسو کلیک وو بیا به دا پاسه ګوړ کې تاسو والا کوم جی میل وي تاسو یې سکو سره دې مو چک اپ وکړو د هغه پاسه ځای کې تاسو دا ګلاو کړئ بیا به تاسو همدې باندې کلیک واخلو په دې باندې دوستو تاسو کلیک واخیستو دې کې تاسو ته بل آپشن یې درکړو ګوګل اکاونټ ډېرو موبایلو کې ورکړی ګوګل منیجر اکاونټ که نه دا مسول لین درته وکړو بیا به تاسو دې باندې کلیک واخلو صحیح په دې باندې دوستو تاسو کلیک واخیستو اوس دې کې دا پاسه کومې دا لیکنې درکړې دي دغه دا به تاسو داسې ګوتې سره اخسر ته یوسو چې یو مس دې کې تاسو ته یو آپشن راغلو لیکلی دي سیکورټي ومنلیده دوستو په دې سیکورټي آپشن باندې به تاسو کلیک وو څه په دې باندې دوستو تاسو کله کلیک وو بیا به لږ لاندې لاړ شو څه لاندې لاړ شو دې کې تاسو ته آپشن راووته کسې یور ډیوایس یور ډیوایس اوس دې کې دوستو موږ موبایل کې کولاو دی دغه یو موبایل دی دا اندې موبایل کې کولاو دی اوس همدا ایمیل چې کوم دی مولا جی میل ائی ڈی دا په بل موبایل کې خو هم کولاو دی هغه به زه ته ښیم بیا به تاسو څه وکړو دوستو دا لاندې کوم آپشن یې درکړی دی ال سوری دا لاندې کوم آپشن یې درکړی مینیجر ال ډیوایس د مسول لین وکړو تاسو په دې باندې به کلیک واخلو دوستو دې کې به تاسو سره شو شي مکمل څه تاسو والا جی میل ائی ڈی په څوره موبایلو کې یا په لیپټاپو کې کولاو دی یو خو دوستو ما والا موبایل دی په دې کې ما کولاو کړی دی دا کس ما ته ښایي ګلیکسی A9 کې دا بل یو موبایل یې ما ته رایټنګ کو ورکړی لیدلی شي دوستو دا هغه یې سمسنګ 531 ومنلیدو اوس دې په موبایل کې ما والا جی میل ائی ڈی کومه دی دا کولاو دی اوس خاص تاسو والا په بل موبایل کې کولاو وي بیا به تاسو غنه کټکو څنګه اوس فار ایگزامپل همدغه یو دی لکه دا یو د مسولین نه ته وکړو په دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه کلیک مو واخیستو دوستو دې کې به تاسو ته آپشن ډېر کړي داکس سین اوټ په دې باندې تاسو کلیک واخلو دوستو څه په دې باندې مو کلیک واخیستو نو هغه کس نه به د تاسو والا ائی ڈی څه کومه وي دا هغه به کاټ شي اسانه طریقه دی دوستو لازمی چیک اپ وکړو ځکه زه ډېرو کسانو ته دا پرابلم دی دا پرابلم یې ختم شي امید لرم ویډیو به مو خوښه شوې وي ملګرو سره ضرور شیر کړو د لوی الله په امان.